زمونږ تر څنګه د خانخیلو کلیه مونږ دا منو چې قدرتي خانان یې. زمونږ تر څنګه د خانخیلو کلیه مونږ دا منو چې فطرتي خانان یې. خو مونږ هم پوزه باندې مچ نه پرېږدو، په مونږ به دا خرمستي نه خرڅوئ. منو چې تاسې معزز خلک یې، هر څه چې وغواړئ همغه کیږي. مونږ پیداوار یو د دې خړې خاورې، زمونږ کفن به هم د دې خاورې وي. ستاسو بچي د محلونو بچي بس هره شپه د چراغان شپه وي. زما بچی لا څپلی نه پیژني، د شپې د سر لاندې سنګل ماته کړي. زمونږ د خاورو کوټه نښې چیرته دا ستاسې برجورې قلا. زمونږ د خاورو بوڅلي کورونه ستاسې برجونه تر اسمانه کاږه. ولې به دا ارتفاع نه ورکوم؟ ولې به داسې فتوا نه ورکوم؟ تاسې تیارې د بېلمۍ لرې کړئ، زمونږ تر مخه یو پرده جوړه کئ. مونږ راګیر کئ، په یو تور ناورین کې راټول شئ. داسې منصوبه جوړه کئ چې د مزدور بچی مزدور پاتې شي. داسې یوه لویه سلسله جوړه کئ، درنه رڼا په سترګو ونه ویني. د تیارو داسې پروسه جوړه کئ چې د ماښام بچي ماښام الوځي. مونږ شاپرکو ته پنجره جوړه کئ. ستاسو لاسونه قلمو ته جوړ دي، مونږ ته کولنګ، مونږ ته بیلچه جوړه کئ. منو زمونږ خویندې نونه وینځې د نونو، منو زمونږ خویندې نونه وینځې د نونو خویندې غلامان زیږوي. زه به مزدور یم، زما پلار مزدورو، زما بچی به هم مزدور پاتې وي. ما ته زما وړکتوب ښه رایاد شي، د ستړي ستړي ژوند ستومانه کیسه. اوس مې هم سترګو کې یو خوب غړېږي، د ستړي ستړي ژوند ستومانه کیسه. ما به د ټول کلي پاده پیوله، ماښام به ډانګ په لاس هر کور ته تلمه. زه یو ماښام کوڅه کې سپي وخوړم، بیا ناڅاپي مې یو اواز تر غوږ شو. نو خان ویل سپي په کاڼو ولې چې تی په کاڼو ولې، نو دی به دې خوري. په ګوډه خپه بیا کور ته راغلم. مور ته مې ویل چې زه سپي وخوړم. ویل خیر دی بچیه، دا د خانانو سپي دي، د هغوی سپي د معززو سپي دي. په ما یې لاس د شفقت راښکلو، د لوپټې خیرنه پیسکه یې تاو کړه، زما او خیرن مخ یې د خاورو پاک کړو. ویلې بچیه نوره پاده مه پیایه. د دواړو سترګو نه یې اوښکې راغلې، جوړې زما په حال غمجنه شوله، همداسې تلې تر ګریوانه پورې. ما یې د شونډو سپین پاړونه کتل، پکې د وینو غوټۍ جوړې شولې. بیا یې دواړه لاسه ګریوانه ته واچول. ما نه لا هغه خیرې هیرې نه دي، ما نه لا هغه خیرې هیرې نه دي. واه، نام خدا، ډیر ښکلی شعر او